السلام علیکم مینوال، امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ او ټیک ټاک کې عزتمندو. په سوابق کې مفتی سردار علي حقانی صاحب باندې موسی قاتلانه حمله وکړه، په سینه باندې په چاقو ووهلو. د الله تعالی په فضل و کرم سره مفتی سردار علي حقانی صاحب بچ شولو. بیا د موسی کوروالا د مفتی صاحب نه ډېرې زیاتې مافیانې وغوښتلې. مفتی سردار علي حقانی صاحب د چا په وینا باندې موسی ماف کړلو. راځئ مینوال موږ سره دا ویډیو اخر پورې وګورئ چې د پوره معلومات خبر شي. څوک په دې چینل کې نوی مهرباني وکړئ سٹار کلیک در سره ضرور سبسکرایب کړئ او براټلې نشان ووهئ. نورې هر یوه معلوماتي ویډیو به تاسو ته ډیره په اسانتیا سره ملاویږي. عزتمندو، په سوابق کې مفتی سردار علي حقانی صاحب باندې موسی قاتلانه حمله وکړه. مفتی سردار علي حقانی صاحب بیان کولو. د بیان یې چې کله ختم کو هغې نه پس موسی پې ورمنډه کړله او په چاقو باندې په سینه ووهلو. بیا د الله تعالی په فضل و کرم سره مفتی سردار علي حقانی صاحب بچ شولو. عوامو موسی راونیولو او پولیس له ورکړلو. پولیس بیا موسی په جیل کې واچولو. د موسی کوروالا مفتی سردار علي حقانی صاحب نه ډېرې زیاتې مافیانې وغوښتلې او دی ویل چې موسی ذهني بیمار دی، هغه نه پیږي. دا حساب له ستا خبره به پې څه بده لګېدلې، نو ځکه یې ته ووهلې. موږ د دې په هکله باندې تا نه ډېرې زیاتې مافیانې غواړو. بیا د حساب له د شهیدري صاحب په وینا باندې مفتی سردار علي حقانی صاحب موسی ماف کړلو او د جیل نه اخلاص کړلو. عزتمندو، موسی مفتی سردار علي حقانی صاحب باندې د مرګ حمله وکړله او بیا هم ماف کړلو. مفتی سردار علي حقانی صاحب سره زموږ د مشرانو ډیر زیات عزت او احترام دی، ځکه یې ماف کړلو. دا وه زموږ نننۍ ویډیو. نورې معلوماتي ویډیوګانو لپاره په دې چینل کې اوسئ. والسلام.